سمسور او شین لغمان ته د الینګار کلی ولسوالۍ د چتلا سیمې ته روان یو. د الینګار مست سیند څخه واوښت. د غونډیو او غرونو په لمنو کې تګ یو عجیب احساس لري. موږ له اوږده مزل وروسته بالاخره د چتلا کلی ته ورسېدو. السلام علیکم قدرمن لیدونکو، د روزې کوچنی اختر مو مبارک سه. هیله من یم چې تاسو ټول روغ رمټ او خوشحاله اوسئ. تاسو به خپلو خپلوانو کره تللی یاستئ او دا د اختر بختورې ورځې به لمانځئ. زه هم د لغمان ولایت د الینګار ولسوالۍ یوې لرې سیمې ته چې تقریبا د لغمان له مرکز مهترلام څخه 2 ساعته 3 ساعته د موټر مزل ده، دې سیمې ته راغلی یم او دغه اوسنۍ خپرونه مو د پاشایانو اختر ته ځانګړې کړې ده. وبګورو چې پاشایان د اختر ورځې څه رقم لمانځي. دا هم تاسې او دا هم د پاشایانو د اختر اوسنۍ خپرونه، له لیدو څخه خوند واخلئ. د هسک غره یوې ډډې ته وختو او د سیمې مخور شخصیت مولوي صاحب فرید الله فاروقي او د ملک محمد امیران په ملتیا له غره څخه راکوز شو. د چتلا کلی د یو تن سپینګیري کور ته ورسېدو. د چتلا کلی کې چې ته تګ راتګ کوې نو د بامونو په سر به ګرځې. دا ځکه چې د چتلا ټولې کوڅې د بامونو پر سر دي. موږ پر کومه لار چې روان یو د درې منزله بامونو پر سر کوڅه کې تګ کوو. د چتلا کلی څلورو ځانګړو دروازو پوښلی دی. د چتلا د کلی کوڅې د بامونو پر سر دي. او دا هم څه د پاسه د 80 کلونو را په دې خوا څیړۍ ونې څخه جوړه شوې زینه ده او که وغواړې چې بام ته وخیژې نو مجبوره یې چې پر دغه زینه وخیژې. بسم الله الرحمن الرحیم. ارسنه مخکې کوچنی اختر تاسو ته مبارکي وایم. او نوم مې امیران ده. دغه کلی ته چې راغلی یاستئ د کلی نوم چتلا کلی ده. چتلا کلی نومیږي. دغلته 1200 کوره دي او 1200 کور یو بام لري او ټوله لاره کوڅو کې بام په سر لارې لري. او شمشاد تلویزیون کارمندانو نه موږ ډېره تاسو نه مننه کوو. دغلته ټول پشیان دي. یعنی یو 100 کوره ګجران لرو موږ پاس غرو کې ژوند کوي او محدود کسان دي هغه ګجر. اوړي کې بیا مرکز نه کوچیان زموږ سرحد ته ځي. هغه واوره چې ښکاري مخامخ 400-500 کوره کوچیان ژوند کوي. دغلته ټول پشیان دي. اختر اول چې راځو موږ اختر موس کوو. اختر مانځه نه بعد بیا راځو خپلوانو سره او بیا کوم جلپی او چایو مخکې توتانو هغه کول. اوس جلپی او چایونو میلې کوي خلک. جلبی او څوک خپۍ ورسره ځو. اختر مبارکي ورکو. څوک مریض مریض پوښتنه کوو. دغه زمونږ انانه د رسم رواز ده. تاریخي اثر دغه مخامخ کوینې هغه د یو څو سمچې دي. بعضې خلک وایي چې عادیانو سمودیانو وخت نه دي. داسې تیږې کې سوری وهلې دي هلته ژوند کوو. کابل دغه مې شمشاد تلویزیون کارمندان ال چلالامه کې ویان لغمان ولایت ولسوالی الینګره درې نولام صاحب چې تلاکلیګه امنه چنده عيد مبارکي کده غم جم چلول نه جم هودول نه خارجان یا داخل ان افغانان نه جم نه عيد مبارکي کده غم. الله پاک کنه کې ال کال خوشبخت دي نه. د مولوی صاحب فرید الله فاروقي او ملک صاحب محمد میران په ملتیا د اختر منځمو د کلی په جامع جماعت کې ادا کړ. له لمانځه وروسته مو سپینګیرو او ځوانانو سره د اختر روغبړ او د اختر مبارکي وکړه. السلام علیکم قدرمنو لیدونکو، نن د کوچني اختر لومړۍ ورځ ده. تاسو ولیدل چې مولوی صاحب د کوچني اختر لمونځ ورکړ او موږ راغلو دلته. د کلی هغه ځوانان مشران سپینګیري مخور اوس به دوی یو
موږ سره ختم مبارکي وکي موږ به دوی سره ختم اختر مبارکي وکو او دوی په خپل ژبه لکه څنګه چې مالک سره دا دوی په خپل ژبه سره اختر مبارکي وکي نو مهرباني مالک صاحب السلام علیکم اختر دې مبارک اختر دې مبارک ادو مبارک چنڈی گان لا کومے لڑی ہے ادو مبارک تو گم میمد نے بیت مبارک تن جم پشی کدی ادو مبارک ہوندا کدی ایم مبارک ہو اشاب اللہ شمشاد شمشاد تاب دگمالی چتالی او پلار کی پرات کری یو کل خدائی طبیعت لری تاورا تاو گر چا پیر شنا غرونا دی غرونا پا چوکو او ڈاڈو کی وریزی دی غرونا پا غیگا او لمن کی جول شوی کورونه د مسین دی اوبو شرهار ابشارونه د دغه کلیو یو ډیره پزړه پوری منځره جوړه کړي چې پر لیدوی د خلکو روح تازه شي د اختر په ورځ دلته باران ووریده په خوړونو کې له پاس غره څخه د اوبو څپه راغله او موږ په مزه مزه د دې باران له څاڅکو څخه خوند اخیست پاس په اسمان کې تالنده برېښنا بیا بېله عجیبه نندارا جوڑا کھڑیا نورلام دے چتلا دے کلی زوانان رغون سوی دی دے شمشاد تلویزیون دے چکا دوی واردل دے شمشاد راتک سر دوی خوک سول دا زوانانی تاسی گوری چی دوی یو عجیب خاص فرهنگ دے زوانانو سترگی تو روی او امناسی پکول دا او بازی او مخصوص خوالیگانی دی دو سر بزوی هم بابا اختر مبارکی وکم زبا پختو سر وکم او دوی اختر مبارکی بازه پختو سره کوم دوی برات په پښی وای هم د پختو کولی سي هم پښی سلام علیکم اختر مبارک ته نه باندې مبارکی اختر مبارک استام مبارکی ته نه باندې مبارکی ساسي دې هم اختر مبارک وي پښی دې مبارکی دې مبارکی دې مبارکی دې مبارکی دلته یو ځوان ده ماشاءالله دوی دوی ما ته مخکې تاسو ته وویلې چې د اختر په ورځ یا بغیر د اختر نه هم دوی سترګې توروي او خاص په کول چې تاسو ګورئ د دوی فرهنګ ده د پخوا نه له پلارونو نه نیکونو نه ورته پاتې ده لکه څنګه چې پاس ملک صاحب ورکړي چې دا 4000 کلن تاریخ لري اوس به د دې ځوان څخه د ځوانانو د لوبې په اړه موږ لنډ معلومات واخلو څنګه د ځوانانو لوبې ته څه شی دي د اختر په ورځ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دلتا زوانان لوب چدا یو والی بال دا او بلا کرکٹ دا او دا دوڑ لوبے کئی نور خاص دے اختر پورز دس خاص دغه نلری لوبا دا اختر پورز دا خبر دا چ اختر پورز دا اخو دیکھو چکر تو وزو او یو بل چ خپل والی وی اگے کور تو وزو او چکر وو مننه ښه ته زوانه نوم دې چې دراسه د ا دوز مې اول ولې دوز خوشي کوي دوه چګر مې بيوي دا اول ولې دوز هم چګر نه نه پښتو لري نه دا زو په پښتو زاد لګ یا ده مانه کابل ته تله او تله دا غزنی پورې چګر واله دا ماشاءالله بل ته یو بل نفر دا صدا دا کې وکړي ماشاءالله دا سي ډېر کې وکړي دا پاکستان راغره دا کسړې مې سي دا دوه ستړې مشهور څنګه خې السلام علیکم ټول دا شمشاد ټي وي لپاره جمع کا انډي والان کلی کې مې نه پښی کومه جمع نه عيد مبارکي هم تان او اما اید گال ہے ہلک پلے جا تن کوما لے چل بہ گز عید مبارکی کاغذ چکر نہ گز ہوپ لوبے کاغذ ملے گا علامہ زندگی سے علامہ لامن سے تارتا جم نے السلام علیکم وعلیکم السلام دیدی والے دل دمونگ اختر کی میلے کو چکر ہو کرکٹ کو لوبے کو دل دا گرز انڈی والوں سر ادا کور کے بول سو کور تو ورزو زومان نام کور تزی زوم او د امزولی وسره زی کا څنګه او امزولی زی ملګری د نوې کور کې تاسو پیسې اچوي نه پیسې مې نه اچو چی وره وړي د نوې کور ته مثلا زوم دا کنه و دې نه دا کړه ځوانان د وسره زی د زوم سره د نوې کور ته دوی پیسې اچي کا غوي د سمال چی ورکی د سمال ورکی د سمال ورکی تاسو پیسې نه اچو نه او دلته ټول ما ولې د چسترګي تورې دا په خوانه ریواج کنه د اختر نه په خوانه په خوانه ریواج ده بس یو دغه وشم شاته تلویزیون د پښی باندې او تختر مبارک د پښی او شم شاته تلویزیون د اختر مبارکي
د لنګار ما سین څخه واوخت د غونډیو او غرونو په لمنو کې تګ یو عجیب احساس لري. موږ له اوږده مزل وروسته بل اخره د چتلا کلی ته ورسېدو. ملک صاحب عبدالودود سره منګه د سین یو څنډه تر غلی یو تاسو ګورئ یو ابشار ده. نو اوس به هلته تاسو ولیدل چې اختر په ورځ په کلي کې خلکو خوشحالي څرګندوله، یو بل ته غېږې ورکړله، ستړي مشي سره وکړله، اختر مبارکي وکړله. اوس منګه د سین غاړې ته راغلی یو، نو ملک صاحب په ملتیا وبګورو چې چېرته ځو. ملک صاحب اوس د ځو دا ځوانانو ته لوبه ګورو، اختر مبارکي وکړو ورسره، ځوانان لوبه مګورو. یو وخت سابقه یو ته هغه د سمچونه دي هغه مګورو، د هغه نه وخت دي د سمودیانه وختونه دي هغه هم راغورو. بیا دورو کو لاشو کته ډګمالی کریته خیر چترانه ور سوچو دا ځوانان ټول پتا تا په تمه کې دي شمشات لودن ولاته سلامونه وای ټول. اختر د خوشحالی ورځ دی. موږ یوازې تاسې په دې سرخان باندې نه راټولو چې تاسې صرف د لغمان د چتلا د کلي د سرخان ووینئ. وایي قل سیرو فی الارض، تاسې وګرځئ په ځمکه باندې. تاسو ته موږ د لغمان د چتلا د کلي منظرې هم درښیو، او پوهیږي چې موږ د کلي اصلي ده چې هلته کورونه دي، بافتي کورونه دي. یعنی یوه خبره د ضروري دا ده چې هلته کوڅې د بامو په سر دي، د بامو درې منزله څلور منزله کوڅې دي د بامو په سر. دا به هم تاسو د تصویرو کې لیدلی وي. موږ راغلو تقریبا د نیم ساعت په مزل. دلته سمڅې تاسو ګورئ، شاته تاسو ګورئ سمڅې یو کوټې دي. وایي چې دلته د چتلا په نامه یو کافر اوسېده، چتال په نامه. وایي چې د چتال په نامه یو کافر اوسېده، نو بیا د مهترلام بابا ورور نورلام هغه وایي ووژه. او بیا هغه د ځوان کو څلور زره کلن تاریخ لري، د هادو د سمود د آدو د سمود د دې سمڅو او د دغو کوټو چې د ډبرو د غټو غټو ډبرو په مابین کې دوی کیندل شوي دي. محترم مولوی صاحب تاسو ته معلومات درکړي. ملک صاحب مولوی صاحب السلام علیکم ورحمت الله. د شمشاد تلویزیون ښاغلو مېلمنو الله مو خوشحاله ده چې راغلي. دلته پوښتنه مو وکړه، دا د چتلا کلی دی. او بیا موږ د چتلا کلی نو بهر وتلي یو، یو غره لمنې ته راغلي یو چې دلته تاریخي آثار موږ لرو، چې دغه تیږې چې تاسو وینې چې دا سوري شوي دي. یو خو دوی کې اکثر شرابخانې وي، شراب بوسکلې کېده، همدغه تیږو کې دا به جوړولې. او دویم دا دی چې دا یو قسم قرآن کې مرادي که نه، و سمود الذین عجاب و صخر بالواد لفظ سمودیان حالت یاد کې چې په درو کې به تیږو کې هغوی کندنې کولې. تا د قرآن آیت دی او چې هغوی دا تیږې به کندلې، او هلته به د اوسېدو یا هلته د څه شي ایښودو لپاره ځایونه جوړول. نو دغه اوس داسې ډېر تاریخي هغو دلته موږ ته چا نه دي لیکلي، خو د هغه نه موږ دا غالب ګمان دا معلوموو د حالاتو نه چې دلته هماغه خلک اوسېدلي دي زمانه کې. او دغه سیزونه تقریبا د هود علیه السلام د نونه شپږ زره کاله مخکې تېر شوی دی. او عادیان چې دا د هود علیه السلام قوم و، او چتال چې دی دا هم یو ډېر پخوانی تاریخ لري. دا قسم کوم کافرو نو دلته اوسېدلی دی، دا کلی د هغوی د لاس یو نښې پاتې شوي دي. بېرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. بیا وروسته خلک مسلمانان شوي دي، او دا کلی خلک ورځ په ورځ زیات شوي دي. تقریبا د اوس زر دوله سوه نه هم تعداد بار شوي دي. د کلی د ملک فریدون د عبدالرؤوف خان عبدالودود خان هم یو لن نظر واخل راسه. عبدالودود خان دا د همدې کلی اوسېدونکی ده، او دا کومې
منظرې ته تاسو دي چتلا د چتلا کلی ده چتلا د کلی کوم تاسو د منظرې څه ګوري او دغه مختار مبارکیان او کلی په کلی قدم په قدم چې تاسو کومه منظرې ګوري دا د ملک صاحب عبدالودود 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 جا داسې خبرې وکړه او موږ راغلو دا سموچون خو تاسو وکتله تاسو ودا ویډیو ډاټ اگاسی ټولو شو ان شاء الله او زو چتال خپل کلی د وران شو کلی دی اته الکان لوبم کوي اختر ملت الته الته اختر ملت جوړیږي هغه موږ ګورو هغه نسته برو ورو ورو بشان بو ګورو چتلا همدغه منظرې او دا شان بټو ورو ورو ګورو ان شاء الله د چتلا د سیمې لمخورو او ځوانانو سره یو ځای د تاریخي آثار یوې څنډې ته ورغلو هلته دوی داسې انګیري چې دلته د سمودیانو د قوم په لاس په ډبرو کیندل شوي څو مغارې موجودې دي زه هم یوې مغارې ته وردننه شوم مولوي صاحب فریدالله فاروقي د دغو مغارو په اړه لنډ نظر ورکوي د اختر په دې خوشحاله ورځ کې موږ همدغه د چتلا د سیمې یو مغارو ته راغلي یو تاسې ګورئ چې دلته غټه تیږه ده غټه ډبره ده تقریبا دلته کیدای شي چې لس نفرم ځای سي خو درېدلی نه سي صرف به دوی دلته استراحت کولی سي او کیناستلی سي نو مخکې چې تاسو ملک صاحب ځواب ورکړ وی ویلی چې دا د سمودیانو د وخته دا چې نو تاریخ څومره ده شپږ زره کلن ده شپږ زره کلن ده دا به خدای ته معلومه وي درشید می نوم دا ولایت لغمان ولسوالی رینگار در نورالام کلی ډک مالی که درشید خان د دکانداری په حساب لاند معلومات راکړه چې دا کالی کوم ځای راوړی سودا له کوم ځای راوړی داسې پخوا به څنګه و موټر که نه و د تاسې پلرونو څنګه دلته سودا راوړله دا پخوا هو دلته سرک نه مونږ ته قرضې په وخت کې مونږ ته سرک راغلی ده دا کالی او دا سودا چې ده دا زه راوړم جلال آباد نه نیمه سودا داسې ونیسه چې زه کراچی نه راوړم پاکستان نه او داسې داسې شیان دي چې دلته لغمان کې سکه ټول افغانستان کې نه پیدا کېږي زه دلته خرڅوم لکه څه شی لکه یو رقم سرما ده د ماشومانو دپاره یو رقم شی دي سپاري وایي او مساله ده دیګ مساله او پوډر ده کریم ده داسې شیان دي چې دلته نه پیدا کېږي زه پاکستان نه کراچی نه راوړم دلته خلکو ته همدا شیان دي چې کراچی نه زه راوړم هغه کابل کې جلال آباد کې نشته دلته دې ځای نه زه راوړم دا کمیسونه دا راځي خن نم راځي هغه نم راځي دا کراچی نم راځي کوم ځای راوړي دا جلال آباد نمې راوړی دي خو دا چې دا موږ دلته خپل ګنډو کور کې ګنډو دلته خرڅو وطنوالو هېوادوالو کوچنی اختر دې مبارک شه وطندار نه هېوادوال نه پښی خلک چوینې روزه دې مبارکي کده دلته پکولونه په یو خاص ډیزاین جوړ شوی دی نوې سلنه ځوانان یې پکولونه پر سروي پر غوګونو ګلان ټومبي د اختر په ورځو کې پشایي زلمکي او ځوانان خاصې لوبې کوي دوی ته دغه لوبه ډېره په زړه پورې ده او هر یو کوشش کوي چې ځان بریالی وشي دوی کرکټ او همدی لوبې سره ډیره مینه لري اعوذ بالله من شیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ټول د چمشاد کار کوونکو ده دا هم قرانه ده بلونه راغله ټول ته درل کوم السلام علیکم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو زما نوم میر زمان د لغمان د ولایت د الینګار ورسلی او سیدونکو د ډګوالی د کلی نه اور جو فیلن ہم دلتا مکتب کے ہم استاد میں معلوم ہیں زبان دے ہیں دا زبان پر بارے چھتا دے معلومات آخری دے تقریباً اشپتے کلو تا رسدہ لے سڑا ہے ماں چھ زبان زیارشاہ پاچھائی ہم جائے دے گی اور دے زیارشاہ پاچھائی نہیں ہوئے تر داود خان پاچھائی پورے داود خان پاچھائی دا میرا اکبر حیبر قضیہ مانس شو دا میرا اکبر حیبر چاہو ہوا شبت دا درے اردو بیا داخل کو پہوئی خو بیا نخو بیا تا شہدہ صالحین کی بیا خاق کر هغه نشته تر دغه وخت پورې به یعنی زمونږ په هغه کې په دې زما په نامونه باندې ټیټ کت
او د سه وجود نه واړه او زما پلار نیکه تر نیکه غور نیکه ان ترګال می تر دا غرونه می ټول په ماشا الله د سه چار شانه کوي او تکړه خلق او اوس زما د چ کوم د حال کې ما ګوري ز په خپل تقریبا په ځم منزل ولدل ما تلان تیګ کې لګې در سر می ټګې لای دی سن دل لګال زما د وجود رش ونک چې زه به غټ شوی وای یا د غرونو په شان دی یا پلار په شان دی غټ شوی دا د اعصاب لنګاله بس دی وټک وای وټکېدل بس دا وجود مې داسې نمو ونکه همدې په دې حال کې پاتې شوم زه میر زمان خان تاسو دا د میلمنو او د ټولو د شمشاد د تلویزیون او د درو ټولو د اختر مبارکي وایم ما جوان یې عمل کومې کوم شمشاد ارګالیا لیدلې ارګالیا یا ما کلیو ته مطلب الله مهمان لام په لامی ویانه لګا او ما غوړنګه جمال اختر مبارکي کړم عید مبارک جبنه یو ښکلی خدایي طبیعت لري تاو را تاو ګرد چاپېر شنه غرونه د غرونو په څوکو او ډډو کې وریځې د دې غرونو په غیږه او لمن کې جوړ شوي کورونه د مست سیند د اوبو شرهار آبشارونه د دغه کلیو یوه ډېره په زړه پورې منظره یې جوړه کړې چې پر لیدو یې د خلکو روح تازه شي. د اختر په ورځ دلته باران وورېده، په خوړونو کې له پاس غره څخه د اوبو څپه راغله او موږ په مزه مزه د دې باران له څاڅکو څخه خوند اخیست. پاس په آسمان کې تالنده برېښنا بیا بېله عجیبه ننداره جوړه کړې. بسم الله الرحمن الرحیم. اول تاسې نه او ستاسې ټولو اورېدونکو لیدونکو نه مننه کوو چې تاسې یو ځل بیا لغمان ته راغلې. لغمان کې بیا خاص هغه درې ته تاسې لاړې چې هلته خصوصا په شیان اوسیږي، د پشیانو د دستور او د دغه نه تاسې ځان خبر کړ. نو یقینا د هر ولایت د هر قوم خپل یو دستور وي، خاص په لغمان کې د پشیانو قوم یو دستور همدغه ده چې کله د اختر مونځ وشي، اختر مانځنه وروسته دوی زی بیرون ته یو بل سره اختر مبارکي ورکوي، بیا کورو ته ورځي، یو بل تر څنګ د هغې نزدې ادیره وي، قبرونه وي، دعا دپاره ورځي. دعا نه وروسته هغه چی و یا څه دغه وکړي، هغې نه وروسته بیا اکثر د ځوانان طبقه چې وي بیا دوی میدان ته ځي، یا داسې یو ښایسته شین ساحه وي، هلته د تیږه اچولو یا د غیږه نیولو یا داسې نور پروګرامونه هم ترسره کوي. نو دغه د پشیانو دود او دستور ده، تقریبا د ډېر پخوانه ده پاتې ده. د دې تر څنګ تاسو یادواري وکړه چې لکه د نورالام صاحب دره کې هم شته او د ګلارام ساحه کې ځینې هغه تاریخي تیږې دي چې تاسې به هم لیدنه کړې وي، چې تقریبا د میلاد نه مخکې د خلکو د اوریدو نه یا موږ سره چې کوم روایت سب دي، یعنی میلاد نه مخکې دا تیږې دلته موجود دي چې هغې کې دا کار شوی دی او لاسي کار پکې شوی ده. نو یقینا دا هم یو ډیر لوی تاریخ ده د افغانستان چې موږ تاسې د پنځه زران کال تاریخ ورته وایو. یقینا دا هم یو ښکارندوی کوي چې دغه تاریخ ډیر پخوانی ده. همدغه رنګې لغمان کې موږ ډیر سیاحتي او جالبې سیمې لرو چې په لرې پرتو سیمو کې چې هغه لیشنګ او دورشاه او الینګار و، هلته کولی شي دغه سیلانیان راشي، دغه اختر نه خوند واخلي او هلته خپل تفریح وکړي. اختر خو طبعاً درې ورځې وي، درې ورځې لکه هغه اول ورځ اکثر دود رسم رواج داسې هلته نږدې خپل خپلوانان کره ځي، بیا دویمه ورځ داسې چې لکه د کوم لرې خپل خپلوانې هغوی دپاره دوی وباسي، په درېیمه ورځ چې ده بیا عام چکر چې چیرته د زړه وي، یعنی دا دو ورځې کورو کې وي چې څوک راځي یا دوی چیرته ځي هلته نږدې ورځو کې، بیا درېیمه ورځ اکثر بیا چکر و لرې سیمو ته ځي. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. جم لغمان ولایت خاص کر په شیقوم خاطرې سلک و عید مبارکي میتوم. الله پاک چین سو خاطرې مبارک و امن و تمام شیل کوچا می خاطرې مبارک کړی دی. نو شمشاد تلویزیون د کارومو می چین سو خاطرې ام سلک و عید واته و مبارکي میتوم. الله پاک واته و بخیر ما هم ګوره دا د پشیانو خولۍ سر کړې ده او دا د دوی کلتور او فرهنګ ده. تاسې خپلو خپلوانو کره ځئ او موږ مسافر یو د لغمان د الینګار ولسوالۍ د کوم کلی
لاجدارا دګمالی کلی تراغلی استو خدام دې موږ وطنداران دې موږ غوړو چې وای شمشاد د دغه خلکو سره وای د اختر ول مونځي او خوشحالي وکي پاشایان خود موږ غیرتی خلک دي نو اموغه جان اس کابل نه راغلی تر دې پورې سفر موږ دام دې موږ اختر ده اوس پر راسو دې پاشایانو د اختر زین رواجونو ته چې دوی په اختر کې چې کله مونځ وسی د اختر مونځ وسی څو ورځې اختر لري او څراخ می دول مونځي نو دې کلی یو تن سپینګیره د ما څنګه ناسه دا به تاسو ته د اختر د پاشایانو د اختر د دودونو رواجونو او همدارنګه په اختر کې د میلو په اړه لنډ معلومات درکړي ښه ماما سلام سي اختر مبارک سي اختر مبارک خیر نوم مې بابا خیر خوا خیر خوا صاحب ته د دغه کلی مشر یو سپینګیرم تیر سوی دی په خانه مشرانو نمونه وخت څوک چې وفات شوي په لنډه توګه او بیا د کلی د اختر په ارتباط د پاشایانو د اختر په ارتباط لنډ معلومات راکړه یاره زما په یادښت او ډېر خلک مړ شوي د سپینګیري به وښیم اول اخوندزاده صاحب دین محمد زمونږ بابا او عظمت الدین کاکا دا مونږ یادېږي یعنی رسول محمد حسین محمد او دولت بیگ خدایداد محمد امین میرعالم خان سالم احمد پیر محمد گل محمد محمد خان دا پخوانی سپینګیر یعنی لږ مې وویل اگر چې ډېر دي خو لږ مې وویل وخت کم دی دا خلک اختر مانځي د اختر خوشحالي ده نو خدای دې خلک وبخي ډېر خو ډېر خلک به وو بالکل ډېر ښه خلک وو ډېر پخوانی خلک ډېر ښه خلک وو ښه نو تاسو د اختر په ورځ کې کوم دودونه لرئ کوم رواجونه یعنی اختر په ورځ موږ داسې چل کوو چې کله چې موږ وشو اختر مو اختر مو شوسو سبای اختر مو شوسو یو تر بلا غاړې ورکو عيد مبارکي ورکو بیا زو کوروتا کور کې عيد مبارکي ورکو د کور والا وتا آفرین ماشاءالله کور والا وتا او ټول سره اختر مبارکي کو او کته کډ سره خپې بیا څنګه خپې بیا هغه ورځ په خلا کوې آفرین ښا او بیا نو دا کلی خلکو سره ټولو سره زو یو تر بل لاس ورکو یو تر بل چاپو اختر مبارکي وایو په پښی وای او تر کوم د مبارکي کوي مبارکي په پښی وایو عيد مبارک او هغه تا هغه بیا تا ته وای ستا یې عيد مبارک نه په پښی تر کوم وای اب تاسو عيد مبارک وای ګره عيد مبارک او بیا نو څنګه چل کوو چې اختر ورځ سبای چال ته لاړو چای شکو او میوې سره هر شی چې چا په وسه پورې څه شی اختر لپاره موږ میوې بلا بت راخلو هلته خورو بیا لس بجې کلی ته معلوم دی خیرات باسو ټول یو ځای کینو هلته ډوډۍ خورو ما خو نن خیرات ونه خور ته زه راغلی نه کله او کله چې راځي بیا وینې دا راغلی يم کنه دا خو اختر نه دی اوس نه اوس روژه یو اوس روژه یو نه دا څه د فکر وکړ چې نن اختر ده ها دا او ښه نن اخلې نن او اید هغه میلې کوو ښه او میلې کوو بیا دا کور په کور جو یو شل کته دیش کته د اختر پاره اختر پاره یو شعر وای ته وای شاعر یار اختر پاره کې ما شعر نه دی جوړ وطن پاره وای وطن په واره کې وای وای پښی ها قرار مکه جواننا آباد کما نو وطنې قرار مکه جواننا آباد کما نو وطنې ای دور هم نظر به سم سر کما مې چمنې قرار مکه جواننا استو ای کدا وحدت نفاق ضرر لشکو رنگ پرنگ چرو ذلت ار طرف فکر کې به برباد کې چمن ملت تمبل جانو مکه تا خیر پله من مجمنې قرار مکه جواننا آباد کما نو وطنې ای دور هم نظر به سم سر کما مې چمنې ډیره مننده بیا نورې خبرې بالکل مولوی صاحب محترم د دې سیمې یو مخور عالم ده د به هم تاسو ته د دې اختر په اړه لږ معلومات درکې مهرباني صاحب نوم دی السلام علیکم ورحمۃ اللہ شمشاد تلویزیون محترم و میلمنو الله مو خوشاله رځ تاسو راغلی او اختر په دې ورځو کې دوم پختنه موکړه او اختر مونږ سره ولمنځله نو زما نوم دی مولوی فرید الله
د الینګار ولسوالی د نولان صاحب درې د لاج درې د قریې د رکمالی کې اوسېدونکی یم. مولوی صاحب لاړو که نه مونځه مو که د اختر مونځه مو که بیا لاړو تاسو موږ سره وګرځېدی مننه دغه اوس رسمي رواجونو باندې موږ لاند مرچ لاند مل بس زمونږ خو داسې د دې خبرو تر څنګ تاسو نوي معلومات چي بلکل زمونږ خو چې اختر مونځه مو کړه راغلو خپل کورونو ته اول هلته ځان حاضري ورکړه هغې نه وروسته بیا خپلو خپلوانانو پوښتنه مو وکړه بیا هلته کلي کې کوم مریضان وي سپینګیري هغوی ډېر ګرځېدی نه شي ځو هغوی پوښتنه کوو مریضانو پوښتنه کوو کوم خلک خپل میدو کې سره ورانی خفه یو بل نه ځو هغه هم پخلا کوو بالکل هماغه شی دی هغه هم پخلا کوو چې دا ضد و حسد و کینه دا ښه شی نه دی او روژه مبارک میاشت تېر شوی دی بعد اختر کې یان اما جنگ راگس الباتنا علاقه کوچه کلی مشران خلقتن پاستن احترام ساندی اید مبارکی دیگس مریگس چندای دو مبارک وی ماجمنا او الله صحت مند کی چه او وری علاقه کوچه کلی عام خلقتن تانو کوچه کمو بدبینی پیدا بواتی تینا اسلسا کوشش کا گتی نیلیگس او ایت بدبینی مزا ختم کیگس او یان وری مرواسی کی پیغام جوانان کلی قسمہ قسم لو بگے گا بالکی سارے سارے گار گا اور دکن دکن پے گا اور مجھ سے کہی ہے لو دیکھو چا دیر کے معلومات ما خود پر پوپ نسوں کو تالے دوزانان علی دا لو بھی اندسی اوچھا خود ہوئی ہے او یو بل تا کورونو ته زنده سی وکنه بالکل او دا خو میم نماز زنده دا خو مونږ چې چې هغه زده دي کنه په کورونو ته چیزو کو تاسو ماته کورونو ته زما ده ترجمه میکنه خا دا ماشوم اتباع دا د پنی ګران ده دا وړو کې زه مې د سحر چې تاسو د تراتلې نو دا مزه ما سره هغه موټر کې تاسو سره زما خواته خو دا مې راونه وسته دا ډېر غوسه ما ته وې تا ولې زبونه تر ما دینوم دی ریاض الله ته وته ته نامې خوشي شال لابی منا کو نام سی پچ چلا بولکی آفرین وای ما زما سند فرید الله فاروقی او خپل نوم ته حفیظی تقلز خپل جو کړی ریاض الله حفیظی او کو سانی دې اس سے بختر مرکی ور کوي ولاس کوي ای امر نه کو سانی دې دا گی مرا مرا زور مرا ته به خوشحالی دې خوش داونی سوال ده ولا انام دی ساکا او دا ور چی وای تبا چی وای امرا کوس پشای باندې شیر وای امرا زور مرا چی الله زور وای شادی شادی مرا ال جل لا پتی وتی تلا پړو ا ته شیر سی مرا زور مرا خوشالی خوشالی چالی چالی جوانن الله کی آفرین ماشاءالله ماشاءالله ډیر مننه مولوی صاحب اوس به یو بل تاندې دې سیمې له یو شخصیت سره وغږېږي تاسو هغه مننه شاته تاسو ګورئ چې یو ښه منظر ده قدرمنو لیدونکو موږ جیک یو بام په سر یو مخکې تاسو ولیدل چې وریځې راکښته شوي دي او په دې ورځو کې وایي ډېر وایي ځناور هم سر دا د څېړې ونې دي که نه د څېړې ونې دي او موږ غواړو چې اختر په ورځ پاس هغه ته هم لاړ شو دا وریځو ته د غره سفر خو ډېر ښه خوږ سفر وي اصغر جان چې موږ د ترانسپورټ د برخې موږ سره راغلی ده د موږ همکار ده چې په دې لاره تېرېدو وایي وایي هوتک صاحب په خدای د موږ هم همدغه اختر ده چې دغه په دې غرونو په ډډه کې ځو او لاندې د اوبو شراحه راوړو دا وایي وایي اختر ده خیر وکړه له کور نه مسافر شو له پشایانو سره هېوادوالو سره خو اختر وایي بیا خوند کوي نو بل تن یو پشایي هېوادوال سره به هم لاندې خبرې وکړو وګورو چې دی چه معلومات ورکړي مهرباني نوم دی نوم عبدالرشید ده ښه عبدالرشید خانه ځینو ځایو کې چې دا چا کوزدې کړي د اختر په ورځ وایي بیا دغه زوم یا په د اختر په اوله یا په دویمه ناوې کره ورځي دلته څنګه چل ده دا رواج مونږ کې نه ده چې ناوې کره ورځو ښه بار خو دغه کې وو کنه چتلاکې چتلاکې ناوې کره خو نه ورځو داسې خپلوانو ته ورځو چې خپلوان یې چې هغې خوا ته ځي او داسې نه ده چې ناوې ورځي مطلب خپلوانو خپلوانو کره ورځو ښه دا ځوانان سره قنې زما ډېری ځوانان ویل د اختر په ورځ د نن د اختر په ورځ یې سترګې تورې کړې سرې کړې مې دا څنګه چل دا موږ رواج ده څه رقم رواج ده څنګه کوي دا اختر ورځ چې خوشحالي سرما موږ کلي کې خو لږ کم ده دا بره زیات ده سرما هم لګو دا سترګې هم سرې کوي دا بره خلک کوي موږ دا خلک نه کوي خدا تاسو دې خوښه فرق لري واجه او هغه لږ اگر زیات لري داسې
رواجونه زال لري موږ نالګ رواج لري دا تاسو زوم پریده او زوم پریدو څو وخت پریده زوم مطلب هر وخت راشي پریدو خداسه د اختر پور او اختر پور درځي زوم راځي خپلوان ته پېڅې کنن زوم راغله کوم زوم راغله او څوک راغلی و دې کلی کې دې کلی کې نن هو ختمي چا چا کوته راغلی یو کوم دي کولچې تاسو کولچې تاسو کوم کوچې د اختر کولچې اختر کولچې خو راوړو ته ولی ورخته اختر اصغر وای چې رګول وای باید خالد عمل نه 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 تاته افسلاو کو ان شاء الله کولچې مرادي مټایګان مرادي ټول راځي ان شاء الله جلبې مرادي ټول راځي تاته ان شاء الله ته بیر تر اگرزو مخسرہ پاتشه عبدالرشید خان ډیر مننه چې مقصد حسین کمرمن او ډریور د منګ هم دوه تن همکاران دی ګوره هغه حاجی اصغر ډیر سره حسین دی وای په دې لاره چې راته وای او تاکسی زه وای د موټر له چلیدانه د لاسنیو وړ شخص کله وای دی خواته وای تاوه کله هغې خواته تاوه دا په کته خواته کومه د اختر پر ورځ میلې دغه هم کیږي بازارونه وي میلې کیږي وای هلته چې دغه په دې غاښي باندې راوتل نه پاس شخ خوب دی چې لاسنیو وای اوس تر اوسه پورې هم دېږي مقصد حاجی اصغر ته لږ زره شیدې راوړی ښه دی موږ ډېرې وار ان شاء الله راوړو ورته وته حاجی اصغر او شیدې ته راوړم حاجی اصغر ان شاء الله شیدې راوړو عائشہ بدل ته کینو ته ولاړې ستړی کیږي ښه مولوی صاحب بیا هم تاسو نوې دی واجونه چې په خاطر ریواجو پورې څونه فرق کړی ځکه زمانہ مدرن سول کنه خلک را تلی و خارونو باندې بدل سول یاره په خاو واقعي ریواجونه ډېر زیات وو اوس خلک لږ مونږ خپله خاریو کې ډېر پاتې شوي یو نو لږ لږ هغوی خو یې ماغسته دی زمونږ خلکو د اختر د ګرمي میاشتو کې د هغه به راغستې ډمامې او دا سورنۍ او دا شیان به دله د هغه د سرحدونو ته هغه دنه به یې واوره راوړله نو هغه دنه به یو درې څلور سوه کسان ډمامو ډولکیو سره تلل ګډاګانې به یو بد حال به وو بیا د هغه ترن چې هغوی به راته دې ترن به خلک مخې ته تلل چې هغه راواخلي نو دا رسمونو رواجونه هم ډېر زیات وو او اوس خلک داسې لږ هغه ډېر تکړه خلک وو ښه زنانو ته هم تاسې خاص کالي لرئ چې کالي ورته وکړئ بیا فرمایش یا فرمایش ورکوي یا زنانه تاسې کالي راوړئ یا نکریز راوړئ بیا خفه یې که نه چې پلانې ته دې دغه ده ګلاندامې ته دې ښه ښه کپړه راوړه دی ښه کالي دې راوړه او زرغونې ته دې بد بل رقم کالي راوړه او یاره نه زنانو خو داسې دي چې هغوی فرمایشات به خامخا منې څناسه او ځکه اختر کې هغوی دا حق لري که نه چې ځکه هر سړی خپل طبیعت باندې جامع کوي او حق لري حق په دې لري چې ګوره د اختر روزه چې تېره شوله همدغه زنانه له سهاره تر بېګاه پورې لګیایي بیا تا سره په همدغه روزه کې روزماتی ته تیاروي پیرکی درته تیاروي چای درته تیاروي قورمه درته تیاروي وریځې ته ته تیاروي جلبي ده ته تیاروي که تا راوړي که نه بیا حق دا ده چې یو جوړ کالي خو ته راوړي که څنګه خامخا بالکل ډېره مننه مولوي صاحب شاله یو بل پاشي هیوادوال سره لنډې خبرې وکړو اختر دې مبارک خیر اوسې ستا دې اختر مبارک شه لاس دې راکړه په دغه کې پاشي راته وویل دې مبارک جوړ په خیر جوړې کولای سي ته وایسه داسې ورته وایي له کوم ځای ته دغه شمشاد نه په خیر راغله شمشاد تلویزیون خبریالانه به خیر دی چې مننه خیر اوسې په خپله پښې ژبه راته ووایي ته په خیر راغلی او د اختر په ارتبال لاندې خبرې وکړه نن د نن اختر په ارتبال نوم دې ووایه کلی نایم توریالې عظیمي سي او نورلام صاحب دره ډګمالي لامه هم او نن شمشاد تلویزیون خبریالانې ویان او اده دواسن مې بل امید مبارکي او ما اده خوشحالي مې یو ساده یو دو چند واسه او یا ما رسم و رواج مطلب اد نماز کې نماز کې د پته کل اد نماز کې کلی خلک دن ته بل مبارک ځان پاګز ګوش ګوشن یان ګوشنګ مطلب جوانانی جا بغا ډلا بتا دے پتان کورنی او کابینا سره ګرګا کې مریض تا کې بوډی نن تا ته بلې نو واری کېم غا او دې کېم واخلي ګورې مو یان مطلب لام کو مو دوست نه وند پېم غا له دو زما دین سي که تاسو بیا د بل کلی سره تاسو ریواج د اختر فرق هیڅ څنګه یا دغه توازی چتلا ته ورځي چتلا ته او چتلا کې نو خپل خپلوان دی
دوستان دی هلته هم ورځو هغوی دلته راځي ښه که تا خور لور چې واده شوي هلته نن پسې ورغلی وې که نه د اختر ته روانې لور دی یا خور دی د اول ورځ خو داسې د اول ورځ خپل کلي کې یعنی اختر نن چېرته تللی وای تاسو نن خپل کور کې خپل کور کې بیا خپل خپلوان مشران او دغه هم وکتل ولې عادي دي تاته نه رسې ورسه پلاني نوم دې څه ده توریالی توریالی زوی ورسه خور اول دی واخله کنه خور دې چېرته هغه ته بیا سبا بل سبا هغه خو چې بل کلي کې بیا بل ورځ ته ورځو زما خور مشکله کې عادي درته نه ویل چې ورسه مشکله ته خور دې اول دی واخله را تویلی خوال تا سبات دا کنه که ماشالله دیر تو خواقه بمایسی نون که داگه دری کلی دی دکمالی مچکلا سیروت دا پا یو قریه که رازی زمان پا خواه خودی سی رواج و چه دا دری کلی خلق با اول روز خوار یو خپل پا کلی که و مصروف پا دویم روز با تلل با مچکلا که و میلنی ولا از دا با دول و سرنی و داگه با اتنون بول په دوه مرز په درې مرز بیا سیروات ته تلل اوس فرق راغلی مخکې مالی صاحب هم ویلې اوس فرق دا راغلی چې هغه میلې او دغه چې ول هغه د لمانځه تللي دي اختر مبارکي او اختر مبارکي ته ځو یعنی مخکې به چې ساز او سرود او اتڼونه ولا شان لمانځه تللي دي و خو نظر و په هغه نظام چې کوم بدلیږي بیا باید ته دغه نظام نظام باید ته تابعدار واوسې نو مولوي صاحب ډېره مننه مولوی صاحب په ولور کې دلته څه بدلون راغلی یاره ولور کې او بدلون راغلی دی مخکې داسې و چې هر چا خپل خوښه وه چې څومره به یې واخېسته نو په دې وجه به ډېر ځوانان هم پاتې وو زنانه به هم داسې کورونو کې پاتې کېدلو داسې وو یو قومي تړون هم کړی دی او چې همدغه یو لک روپۍ دغه ولور دی بس پنځوس کوژده وخت کې ورکوي او پنځوس بیا واده وخت کې او هغه ډېر ولورونه ټول ختم شوي دي داسې خونده ده که چېرته ځو اوس خو مازدیګری هم ده د اختر مازدیګری ده د دې کلي نوم د ما له یاده وځي دکمالي د دکمالي شین مازدیګری تاسو ګورئ چې ورځې راکته شوي دي او لیدونکو موږ به تاسو ته اوس په دې برخه کې خبرې خو خلاصې شوې ډېرې خبرې نه کوو څومره چې خبرې کوو هماغومره نو بیا ټولې خبرې یو دي سر یې یو ده همدغسې وویلې چې لکه تاسو چې د موږ په کلو بانډو کې رواج د پاشایي رونه خو زیاتره پښتنو پسې ځان منسوب ګڼي او غیرت هم د پښتنو پکې ده د دوی دوه ژبې څه دي پښتو او پاشایي فارسي یې بیا بعضې بعضې کسان که زه ولري نو دوی پښتو ته ډېر تمایل لري او اوس به تاسې یو څو منظرې د دې کلي وګورئ د دې منظرو څخه خوند واخلئ بیا به خپرونه ختمو دا زموږ خپرونه چې تاسو ولیده او واورېده تر بیا مو د الله په امان هر ورځ مختار اختر مو بختور شه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو نام منا عبدالغفار سے وظیفہ معلم سے او ایم اولای دوز اتیس جملہ وطن والنے گا مبارکی کا داغم خدا کہے گے بو آرامی او آرام فضا کچھ اما وطن وال میں اد تجلیل او مبام کدی الا سر پلی دی السلام علیکم میں نام سے ہارون رضا تراوی نماز جمنا قبیل بین عید مبارک جم کلی والا نے مبارکی کا دے گا السلام علیکم شمشاد ٹیلی ویژن دے مننا عام کو سنی کو میں گدن پشائی زب والا چوئے نے عید مبارک کومے گا عام افغانستان ہے خیر پر اللہ پاک ال سال خیر پر کہیں چوئے عید مبارک مم شم سار ٹیلی ویژن تربے رہا تھا نے کہ خلق نے عید مبارکی کا دائے گا شم سار ٹیلی ویژن تربے رہا مم تانک لائے نے عید مبارکی کا دائے گا روزہ عید وطن والا نا کومے گا آئے چنڈا عید مبارک اللہ پاک کہنا کہ کومے کی تھی خوشحال تھی وطن والا نو ٹول تک کچھ نہیں اختر مبارکی وایو دانا اختر اور رزدہ ټول ته کوښنه اختر مبارکي وایو افغانستان مشرانو کشرانو ته ټول وطن والا نه کوم میګه ای چندا دو مبارک الله کې نه جم خوشحال دي او اباس دې وطن والا نو ټول ته کوښنه اختر مبارکي وایو تمام هیوادوال نه وطندارن نه شم شاد ټلویزیون طرفه ګرا چوي نه عيد مبارکي ته عيد مبارک عيد مبارک
لیدلو مو مننه.